بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو واټي فیسبوک پیج او یوټیوب چینل ته راغلاست. په ورډ پروګرام کې نو پاتې برخه باندې کار کوم. د ورډ پروګرام څخه یو فایل خلاصوم. دا فایل مې خلاص کړم. دا فایل د ورډ پروګرام برخې درسونه پکې ویلي وو. تر 65 برخې کې ټکسټ باکس پرې یو نوې صفحه راوړم، مطلب ما کټ کړم. لومړی مې ټکسټ باکس لرو. ټکسټ باکس مې کله استعمالوم؟ هر هغه وخت چې تاسو غواړئ په یو داسې ځای کې خط ولیکئ. مثال په ځای خط لیکل غواړم، کله چې دلته زه کلیک کړم ماته به هیډر برخه خلاص شي. زه دلته راسه نصب کړی چې دلته ټکسټ راولم. نو دې لپاره موږ له ټکسټ باکس استفاده کوو. ټکسټ باکس موږ په هغه ځای کې وکړو هر چېرته چې تاسو غواړئ لیکل وکړئ یا عکس راولئ، نو ټکسټ باکس څخه موږ استفاده کوو. کله چې تاسو باندې کلیک کړئ تاسو مختلف ډیزاینونه درکړي، کوم چې تیار جوړ شوي دي هر یو تاسو ورته کولی شئ کټ ترې واخلئ، ځان سره یې څټ کولی شئ. بل موږ سره د افیس نه چې راوستل غواړئ چې دا بیا آنلاین هم تاسو راخیستی شئ، او بل کوم چې غواړئ چې ډرا ټکسټ باکس موږ دې باندې کلیک کړو، موږ خپله ځان ته جوړ کړو. کله چې تاسو کلیک کړئ تاسو به د مثبت علامت هر چېرته چې تاسو غواړئ هلته اډ کولی شئ. مثال په توګه زه دلته هلته ټکساس کې غواړم، دې باندې تاسو کلیک کړئ داسې بهر راکړئ. دلته لیکم مثال په توګه خان انګلیش اکاډمي صحیح ده. مثال په توګه ما دې خان انګلیش اکاډمي کړو. کله چې تاسو ته اډ کړئ تاسو به د شي فارمټ هم برخه خلاص شي. موږ مخکې د ویډیو عکسونو لپاره که چېرته غواړئ چې رنګ ورکړئ، سټایل یې بدل کړئ، تاسو له دې څخه استفاده کوئ. کله چې تاسو دې باندې بار ټکئ تاسو به ته یو آوټلاین هم درکړي. تاسو کولی شئ د آوټلاین درکړي. نو که چېرې غواړئ چې د آوټلاین دې نه وي هغه بس یې که چېرې رنګ ورکول غواړئ چې نه رنګ هم ورکولی شئ، او که چېرې غواړئ د آوټلاین کړئ د آوټلاین برخه هم لاړ شي، دلته به پاتې شي سره. دې طریقه تاسو کولی شئ ځان سره ټکسټ باکس جوړ کړئ. ډېر ګټې ته اخیستی چې کولی شئ عکسونه هم ورته راوړئ، نورې برخې هم ترې کړئ. بل موږ لرو کویک پارټس لرو. کویک پارټس موږ مخکې په هیډر فولډر کې دلته هم ویلې، په هیډر فولډر کې دلته هم ویلې چې کویک پارټس څه کار کوي. چې غواړئ چې یو خپل معلومات ته ډیټا ته زر ته زره یا ژر ته لاسرسی پیدا کوي، موږ له کویک پارټ څخه استفاده کړو. دلته موږ په دې کې بعضې صرف کړی مفکر هم سره مفکر انګلیش لانګویج سنټر هم صرف کړی وو. تاسو کولی شئ ډاکومنټ کې هغه تور راواخلئ، کمپنۍ راواخلئ، میل شاید تاسو واخلئ چې تاسو کولی شئ هغه انتخاب کړئ. هغه مخکینۍ برخه. بل موږ اوورډراټ لرو. که چېرته غواړئ د پاراګراف لومړی لغت غټ راشي، د پاراګراف لومړی توري دې غټ وي، نور دې واړه وي، یا بعضې کتابونو کې به تاسو لیدلي وي چې د کتاب لومړی توری غټ وي بعض متن کې او نور واړه وي. نو که چېرته غواړئ هغه شي ځان سره اډ کړئ، یا به تاسو لغت انتخاب کړئ یا به صرف کلیک پکې دي او به راسئ دلته په ډاټ باندې کلیک کړئ. ډاټ باندې چې تاسو کلیک کوو ډراپ کې باندې، نو تاسو دلته تاسو مختلف اپشنې درکړي. هر یو چې تاسو اپشن استعمالول غواړئ تاسو کولی شئ ډېر ډیزاینونه دي، تاسو کولی شئ دلته کې استعمال کړئ. دا مختلف ډیزاینونه دي. که چېرته غواړئ چې په 3-4 خطو کې راشي تاسو په داسې ډیزاین کې راشي، او که چېرته غواړئ چې په مارجنو کې دې راشي په دغه مارجن کې دې راشي. او دلته موږ ډراپ کې اپشن هم لرو. که چېرته غواړئ چې په 3 لاینو کې دې راشي دا شکل تاسو له دې څخه استفاده کولی شئ، او که چېرته غواړئ چې په دې اواره صفحې په مارجن کې راشي نو تاسو کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ. بل تاسو کولی شئ غواړئ چې لاین ورته اډ کړئ، 100 لاینو کې دې راشي. اوس مثال په توګه په 3 لاینو کې راغلی، دا ځان سره اډ کوم، ما سره په 100 لاینو کې راشي 3 لاینو کې 1 2 3. که چېرته غواړئ چې زیات لاینو کې راولئ نو موږ په ډراپ کې دلته 100 لاینو ته چې موږ 4 لاینو کې راشي. چې تاسو کله ته کلیک کړئ ته 4 لاینو کې چې دلته لاین بل نه لرو، موږ ته بل لاین نه لرو ځکه یې کړی. ته که چېرته یو بل لاین ورکړم دلته هم دغه لغت ته اډ کړم، دا 100 لاینو کې راشي 1 2 3 4 لاینو کې راشي. هر څومره معلومات چې تاسو ورته اډ کول غواړئ هغه به دا راشي، هر چې تاسو ورته کول غواړئ. دې کې بل موږ لرو
که چېرته غواړئ د ټیک څخه کوم چې موږ ټیک ته ګورئ دې کې بیخي نږدې ده. که چېرته غواړئ دې ته لږ مسافه ورکړئ له دې څخه لرې موږ له دې څخه استفاده کوو. صفر ته ځو ته 0.5 د یورینیم اندازه دې ترې لري دا سلیکټ کړئ دومره به اندازه ترې لري. بل موږ ډاټ لرو. که چېرته غواړئ چې په ډاټ کې تیار ډیزاین نشته هر قسم تیار جوړ شوي ډیزاین لري تاسو پکې خط لیکل غواړئ مثال په راځم په دغه شي کې دې زه ځان سره لیکل کول غواړم تاسو به دا اپشن لرئ تیار جوړ شوي دي ډیزاینونه دي تاسو کولی شئ سمپلي دا رقم ډراګ کړئ هر څه تاسو غواړئ پرېږدئ یا ماسې کېښودلی شئ. مثال په راځم دا د هلته ولیکم کشته IT صحیح ده. تاسو کولی شئ نو ډیزاین هم ورکړئ سټایل یې بدل کړئ رنګونه یې بدل کړئ آوټلاین وکړئ. تاسو کولی شئ بیا سمپل ډیزاین هر چېرې ته ډراګ کولی شئ. مثال په راځم دغه ته وي تاسو کولی شئ له دې ډاټ څخه استفاده وکړئ. جوړ شوي ډیزاین دي سایز یې غټ شوی یا تیار جوړ شوي ډیزاین یې له دې څخه کولی شئ. بل ډاټ موږ ویلې ډراپ کیپر. بل موږ لرو سیګنیچر. که چېرته تاسو داسې استند لرئ یا مکتوب ولرئ چې هغې کې باید تاسو ته د امضا ضرورت وي څو نفرو مثال په توګه تاسو ته امضا درکړل شوي چې په دې کې باید د څو نفر امضا یا د یو نفر امضا ځای پکې پرېږده تاسو ویل شئ دې کې د امضا ځای هم ولري تاسو په راځئ دلته د ورقې بیخته دلته به تاسو د امضا ځای ورته جوړوئ. دلته موږ د سیګنیچر اپشن لرو نو تاسو کولی شئ له دې څخه کټ وکړئ. کله چې تاسو د سیګنیچر باندې کلیک کوئ تاسو به لومړی اپشن درکړي مایکروسافټ افیس نه کې راخلئ نوی ډیزاین دی چې هغه اپډیټ کېږي نوی ډیزاین تاسو کولی شئ مایکروسافټ افیس څخه راوړئ. که چېرته غواړئ چې نه نوی جوړ کړئ تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله چې دې باندې تاسو کلیک کړئ ښه تاسو ته به لومړی درکړي د څوک چې ساین کوي که نه د هغو نوم به ولیکئ صحیح ده. مثال په توګه څوک ته څه نوم یې ده مثال په توګه زه ته لیکم چې یو نوم ورکوم فرض مثال کوم څه دی مثال په توګه د فضل د امضا ده دلته بیا تاسو چې هغه وظیفه ولیکئ. که چېرته وظیفه مشخصه وي مثال په توګه راځم هغه چې ده مثال په توګه راځم ټیچر ده صحیح ده د ټیچر امضا ته ضرورت ده. که چېرته ایمیل ته لرئ تاسو کولی شئ ایمیل هم پکې اډ کړئ او تاسو کولی شئ دلته نور ټیکس هم ورکړئ. دلته مثال په توګه لیکلی که تاسو په امضا کولو نه مخکې دقت وکړئ چې دا معلومات صحیح دي که نه تاسو کولی شئ نور معلومات هم دلته مثال په توګه کټ کړئ نوم ته ولیکئ چې مثال په توګه په دې معلوماتو کې چېرته تاسو امضا کړه نو ستاسو په نوم باندې ثبتېږي. تاسو کولی شئ د ډېرو معلوماتو څخه استفاده وکړئ. زه دا ځان سره کلیک کوم اوکې کوم کله چې ځان سره اوکې کړم هر چې ستاسو کرسر شو دې ماته لیکي زه راځم مثال په توګه دغلته راځم دغلته دې وي دغلته اډ کړم وخت مې کرسر بل ځای کې و راځم دغلته دې وي تاسو په راځئ سیګنیچر باندې کلیک کړئ همدغه ورکړئ مثال په توګه لیکم چې وفیولا کلمسي وفیولا دی او دا هم منیجری او دا سره اډ کړم. کله چې تاسو دا اډ کړئ تاسو دلته راشئ دلته ځای نشته فکر کوم کافي ځای نه درلود څه کار ته راغی تاسو کولی شئ له دې څخه ګټه واخلئ. دلته به تاسو امضا کړئ چې نوم یې وفیولا ده او جاب یې هم منیجر. تاسو کولی شئ بېرته ډرا کړئ د چې دلته راواچوئ دغسې ډرا کړئ دغه کلیک کړئ. تاسو کولی شئ دا ورته جوړ کړئ هر څومره نفر چې تاسو کولی شئ رایټ او لیفټ ته هم ورته وځئ. تاسو کولی شئ 2 3 4 ځایونو څخه ګټه واخلئ. بل موږ ډیټ اینډ ټایم لرو. که چېرته غواړئ چې په دغه ډاکومنټ کې تاسو ډیټ اینډ ټایم هم ولرئ مثال په توګه دلته هیډر کې ماته ډیټ اینډ ټایم هم وي تاسو کولی شئ له ډیټ اینډ ټایم څخه استفاده کړئ چې هم موږ کولی شو او په هغه د انسرټ کې دغلته هم موږ کولی شئ ډیټ اینډ ټایم انسرټ کړو. تاسو مختلف ډیزاینونه درکړي کوم شکل تاسو غواړئ. که چېرته غواړئ چې ورځ دې راسي ورسره که چېرته غواړئ کال دې راسي هر یو کوم تاسو کول غواړئ تاسو یې اډ کولی شئ. مثال په توګه یو سمپلي دغه اډ کړم دا سره دغه دا ځان سره اډ کړم د 2024 کال د اوومې میاشتې 18 تاریخ د شپږ کال. تاسو کولی شئ هر یو چې لرئ هماغه په ځان سره اډ کړئ. فکر کوم اوس هم دا سیم تاریخ ده. بل موږ لرو آبجکټ لرو. آبجکټ څه ته وایي؟ که چېرته غواړئ زه ځان سره سیټ کړم
که چېرته غواړئ تاسو د یو چا باره معلومات لیکلي، فرض مثال ما راغلی په د پښتو آی ټي باره باندې ما معلومات لیکلي وي دې څپه کې. که چېرته غواړئ له اکسل څخه څه معلومات راولئ، دې صفحې ته یې راولئ. مثال په توګه زه د نورو معلوماتو اړتیا لرم د پښتو آی ټي باره ما سره تیار په اکسل پروګرام کې شته، زه غواړم چې هغې نه راواخلم. تاسو کولی شئ له ابجیکټ څخه یې ګټه واخلئ. بل ابجیکټ موږ ته دا ګټه ده که چېرته غواړئ چې په یو پروګرام کې بل پروګرام ته لاسرسی پیدا کړي، موږ له ابجیکټ څخه استفاده کوو. کله تاسو باندې کلیک کړئ تاسو په ابجیکټ باندې راواخلئ، ګټ کلیک کړئ. کله تاسو باندې کلیک کړئ تاسو وایي چې کوم فایل تاسو خلاصول غواړئ، کوم پروګرامونه چې تاسو په خپل کمپیوټر کې انسټال وي هغه به تاسو ته راواخلي. بیا چې هر یو پروګرام تاسو انتخابوئ هغه به ځان سره اډ کړئ. مثال په راځم دغه د چېرته تاسو هغه غواړئ راځم مثال په پینټ پکې ګورم، پینټ پروګرام نه یو شیټ ځان سره اډ کړم. پینټ پروګرام پینټ دا ما ځان سره اډ کړو. اوس چې دی چې تاسو کوم شکل رسموئ، هر څه چې تاسو ته ایډیټ کوئ، بیا چې کله تاسو د کراس باندې کلیک کوئ نو هغه به تاسو سره په پیج کې انسرټ کېږي. راځه مثال کې یو شیپ جوړوم یا ایمیج راغلی، تاسو کولی شئ مثال په راځم چې یو ایمیج نه راخلم، سمپلی یو شیپ باندې کلیک کوم، راځم دغه شیپ دی دغه دلته دا شیډ کوم او دلته یو بل رنګه شیډ راځم دغه ته خبروم دلته هم نشرته څه ډیزاین ورکوم دنې همدا شکل ځان سره پرېږدم چې دلته راځم دغه کې دا شی ډراپ یو فرض مثال بیا چې تاسو ته سمپلی کلوز کوئ تاسو ته د کوډ پروګرام ته راځي. تاسو کولی شئ له اکسل څخه پاور پوینټ څخه هر څومره پروګرامونه چې تاسو په خپل کمپیوټر کې لرئ ترې ګټه بل په ابجیکټ کې موږ د ټکسټ پروفایل ورکوو. که چېرته غواړئ چې تاسو سره په بل فایل کې ټکسټ وي او هغه راواخلئ چې دی ته واچوئ، نو یو خو دا طریقه ده چې تاسو د پروګرام کلوز کوئ یا مینیمایز یا ماکسیمایز کوئ او پروګرام خلاصوئ ټکسټ کاپي کوئ. بله طریقه دا ده اسانه ده، تاسو په سمپلی ته راسئ ابجیکټ کې به کلیک کوئ ټکسټ پروفایل، تاسو د دې ورته وایئ چې زه یو تیار فایل لرم هغه د هغې نه ټکسټ اخلم. مثال په راځم په وینډوز کې ما ډیسکټاپ کې ماسره یو فایل ده زه هغه راخلم. راځم مثال په توګه د ټکسټ راخلم ټکسټ ډیزاین راځم مثال هیډر فوټر باندې کلیک کوم په ځان سره اخلم. کله چې تاسو دې باندې کلیک کړئ تاسو به دا برخه خلاصې دي کوم معلومات چې تاسو راخیستي پروګرام کې ودرېږي تاسو سره واخلئ. دا ګورئ ما سره په دا برخه مې لیکلې ګورئ دا معلومات ما سره د هیډر فوټر نوي شول. د ریپیټ ټکسټ at the top of this page دا مارکیز مثال بگا دی هیډر باره باندې دا تاسو هر څومره معلومات چې تاسو په نوي پروګرام کې راغلته ځان سره انسرټ کړئ. صحیح ده، هر چې تاسو کلیک کړئ هغه به تاسو انسرټ کړئ. بل موږ دلته فکر کوو دلته موږ په دې کې د ریپیټ ټکسټ دغه د اټ د ټاپ ده دا دلته کوي او دا دلته کوي. فکر کوم موږ دواړو کې ناټ استعمال کړی په کوم اخري کارونه کې نو دا د انسرټ برخه کې د ابجیکټ برخه هر څومره فایل چې تاسو ولرئ ټکسټ کافي کې تاسو کولی شئ ټکسټ پروفایل باندې کلیک کړئ. بل موږ ایکویشن لرو. ایکویشن څه ته وایي؟ که چېرته غواړئ چې تاسو د ریاضي فورمولو څخه ګټه واخلئ تاسو کولی شئ له ایکویشن څخه ګټه واخلئ. یا زه مثال د ایکویشن باندې کلیک کوم تاسو مختلف د ریاضي د سوالونو د فارمولې د کړي هر څه چې تاسو اټ کوم غواړئ تاسو اټ کوم. مثال په توګه زما دا ما ځان سره اټ کړو تاسو کولی شئ کې بیا ټکسټ بدل کړئ. مثال په توګه زما دغه دی 2 د نوي راځم دا د مثال په توګه 2 وي دلته نو تاسو کولی شئ 2 پر څو وي هر څومره چې فورمولونه چې تاسو اټ کولی شئ یې به هر ډیزاین چې تاسو ورته اټ کوئ مختلف فورمولونه تاسو جوړولی شئ هغه پکې اټ کړئ. دلته کې هماغه کویشن لرئ هر یو تاسو اټ کوئ د چې نه چې غواړئ انلاین راواخلئ
نو بیا تاسو کولی شئ له آنلاین فورمونه راواخلئ. بل دا چې که مونږ انک ایکویشن لرو، که چېرته تاسو په دې کې یو علامت نسئ پیدا کوئ، مثال په تاسو یوې علامې پسې ګرځئ، دلته نه وي پکې او راځئ دلته یې هم ګورئ، دلته یې هم ګورئ، تاسو پکې پیدا نه کړئ، نو تاسو به سمپلی داسې کول کې په دې باندې به کلیک کوئ، مثال دلته به راسئ، تاسو به هغه علامت ته ډرا کړئ ورته. مثال په توګه زما د جمع علامه زه غواړم، دې کې مې پیدا نه کړم، جمع علامه ته غواړم ته به ډرا کړم، دا شی علامه دی جمع شی دی، تاسو به ډرا کړئ، تاسو به دلته راواخلئ، تاسو ته به دلته دا علامه راواخلئ. کله چې تاسو دا علامه راواخلئ سمپلی به تاسو انسرټ باندې کلیک کړئ، تاسو به دا علامه ته اډ کړئ. تاسو کولی شئ نورې علامې پکې اډ کړئ، مثال په توګه دغه دی دغه علامه وګورم، صحیح ده، دغه علامه نو بیا دلته ته راواخلئ چې تاسو دغه علامې پسې ګرځئ او د دغه علامه کله چې تاسو باندې کلیک کړئ، مثال په توګه دغه علامه مثال تاسو به دلته اډ کړئ، مساوي هر علامه چې تاسو غواړئ تاسو اډ کولی شئ. بل مونږ کنورټ لرو. کنورټ که چېرته غواړئ دا اوس پروفیشنل ډیزاین دی، صحیح دی، پروفیشنل ډیزاین که چېرته غواړئ چې لینیر دی تاسو په دا شکل راواخلئ، او که چېرته غواړئ د ډیزاین نه مطلبي آل پروفیشنلي آل لینیري، خو مطلب دا په دې کې کار نه کوي، بل شی به راخلم په مثال په راځم دغه شیپ دی، دې کې فکر کوم کار وکړي، ګورئ دلته کار کې د شیپ کې کار کوي. تاسو کولی شئ د کوم فورمول چې تاسو لیکلی که څومره واضح کول غواړئ پروفیشنلي کوئ، تاسو کولی شئ د دې څخه ګټه واخلئ، مثال په توګه دا شی دی وي، یا دې هم په دغه ډیزاین وي، یا دې هم په دغه ډیزاین کې وي، هر څومره چې تاسو اسانه واضح کولی شئ د دې څخه ګټه واخلئ، صحیح ده. بل دی کې موږ د فریکشن هم لرو، تاسو کولی شئ دغه علامه څخه ګټه واخلئ، سکرپټ لرو او ریډیکل لرو، انټګرل هم لرو، تاسو کولی شئ ټول ریاضي علامې دي، تاسو کولی شئ ګټه ترې واخلئ، او براکټ لرو، تاسو کولی شئ قوسونه مختلف قوسونه ګټه واخلئ، فنکشن دي او دغه علامې دي، هر یو چې تاسو د ریاضي مربوطه دي، البته هر یو چې تاسو اډ کوئ تاسو ترې اډ کولی شئ په صفحه کې. نو زه انسرټ ته دا د برخه شو. بل په اکویشن کې موږ همدغه علامې ویلې، دغه تکرار درس ده. دا اکویشن ټول د ریاضي مربوطه ده، صحیح ده، هر څومره چې تاسو د ریاضي پورې مربوطه معلومات لرئ تاسو کولی شئ دې څخه ګټه واخلئ. دې نه تاسو کولی شئ علامې ورته اډ کړئ، هر څومره چې علامې تاسو اډ کولی شئ. بل موږ په انسرټ کې کې سیمبول لرو. سیمبول څه ته وایي؟ سیمبول هغه علامې دي کوم چې موږ په کیبورډ کې نه لرو. اوس مثال په توګه په کیبورډ کې چې کوم موږ کله استفاده کوو، موږ تقسیم پر ځای سلاش لیکو، سلاش نه ده دغه یو سلاش علامه دا لیکو، او د ضرب په ځای موږ ایکس لیکو. دا علامې موږ په کیبورډ کې نه لرو، تاسو کولی شئ د هغو علامو دغه علامې دي چې ځان سره یې ځای کولی شئ. مثال په توګه دغه دې فارموله کې په دغه سپیس پر موږ دغه در سیمبول کې دغه علامه نیمه سره اضافه شي، یا تاسو کولی شئ مثال په توګه دغه کم او زیات علامه نیمه سره اضافه شي، هر څومره علامې چې تاسو د دې نه کولی شئ اډ کړئ، خو داسې علامې په کیبورډ کې نشته ځکه تاسو هلته راوستلې دي. که بیا هم څه سوال پوښتنه لرئ تاسو کولی شئ موږ څخه په کمنټ کې وپوښتئ. نن ورځ لپاره همدومره بس ده. د ویډیو تر پایلې پورې ډېره مننه.